بوروسیا کې د اپوزیشن مشر الکسی ناوالنی د نیول کېدو وروسته د ګل پرس عدالت وړاندې کړل شو. نوموړی په مسکو کې د درغلي اوسید مظاهر وروسته ونیول شو او د 45 ورځو د بند او جرمانی سزا ورته واورول شوه. د عراق اپوزی چارواکي جنرال عثمان الغانمی ویلي امنیتي ځواکونو د موصل په مغربي سیمو کې د داعش ډلې نه ګیرا چاپېره کړې ده. نوموړي ویلي د عراق هغه سیمې چې داعش پکې د خپلې طریقې خلافت جوړ کړی ډېر په تیزۍ سره راغورځېږي. د امریکا په واشنگتن ډی سي ښار کې د ډېرې یخنۍ وروسته د ګیلاس یا سرکۍ ګلان غوړېدلي دي چې د سپرلي څرګندونه کوي. د ګیلاس ونې جاپان په 1912 کال کې امریکا ته د ډالۍ په توګه ورکړې وې.